د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمن نیم په نیمه د کابینې ویشل کېدل. د هیواد روسي امنیتي وضعیت په تړاو د حکومت پر چپ خپل پات کېدو سخت نیوکه او په قبایلي سیمو کې د مرموزو وژنو ډېرېدل. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خر اغلاست. نن یکشنبه د روان مریض کال د لندې نهمه چې د زیږدیز کال د نومبر له دیرشمې نیټې سره برابره ده. دا هم بشپړ خبرونه. د ولسمشر اشرف غنی او اجرایه رئیس عبدالله عبدالله ترمن نوې کابینه نیم په نیمه ویشل شوې. یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د دفاع او بهرنیو چارو وزارتونو ته عبدالله عبدالله کسان نوموي او د کورنیو چارو مالی وزارتونو او د ملي امنیت ریاست ته اشرف غنی نوماندان معرفي کوي. سرچینوي وزیران به د لندن تر کنفرانس وروسته معرفي شي. اخوا د ولسمشر ویاند وی دواړو غاړو په څلورو مواردو کې د کابینې پر جوړېدو موافقه کړې. د ولسمشر غنی له ټاکل کېدو د دوه نیمې میاشتې په تیرېدو سره بل اخره ولسمشر اشرف غنی او اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د کابینې د تشکیل پر سر موافقې ته ورسېدل. د ولسمشر ویان د دې مسئلې په تایید سره وای چې دواړو غاړو د کابینې په اړه پر څلور مواردو هوکړه کړې او په نږدې راتلونکي کې به کابینې اعلان شي. جمهور رئیس اشرف غنی او اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د نوې کابینې په جوړولو موافقه وکړه چې لمخه به په څو پړاوونو کې وزیران ولس چرکی ته معرفي شي. د جمهور رئیس او اجرایه رئیس ترمنځ د شوی موافقه لمخه به ټول وزیران نوی وټاکل شي او په نوی کابینه کې به څلور خزی وزیران هم شامل وي. د سکتوري وزارتونو وزیران به د وړتیا لمخه غوړه کیږي. د دوړو غړو ترمنځ هوکړه شوی څلور موارد په دې ډول دي. لومړی دا چې په کابینه کې به ټول نوی چهره معرفي کیږي. په نوی کابینه کې به څلور خزینه وزیران وي. کاندید وزیران به په مرحله وار توګه ولسی جرګې ته معرفي کیږي. تخنیکی وزارتونو ته به د وړتیا پر اساس کسان ګمارل کیږي او باید ښه مخینه ولري او په فساد کې ښکیل نه وي. که څه هم ارګ ماړی د دغې موافقې په حق له نور جزئیات نه وړاندې کوي، خو کابل نیوز ته یوې سرچینې ویلي چې د دواړو غاړو ترمنځ کابینه نیم په نیمه ویشل شوې. دغه سرچینه وایي چې دفاع او بهرنیو چارو وزارتونو ته عبدالله عبدالله کس نوموي او کورنیو چارو وزارت او ملي امنیت ریاست ته اشرف غنی کس معرفي کوي. او داسې ویل کیږي چې دغو کلیدي پوستونو ته معرفي کیدونکي اشخاص به د لندن تر ناستې وروسته ولسي جرګې ته ورپېژندل شي. په انکشافي پروژو کې باید کار دغه وزارتخانه باید خپل پروګرامونه جوړ کړی وي او هلته په لندن کې رای کې چې دغه پاساس تاسو واورئ چې د انګلستان سفیر وویل چې کچیرې افغانستان ونشي کولای چې خپل حکومت جوړ کاندي، د دې امکان شته چې د لندن په کانفرنس کې دوی هغه موقف چې باید حکومت جوړ شوی وای او د دلودۍ او عوام کومکونه چې په لاسته راوړلی شوی امکان لري چې رانوړي. نو دا یو اختار دی چې یو انګلستان حکومت افغانستان ته ورکوي. سرچینه زیاتوي ډېر احتمال شته دی چې بهرنیو چارو وزارت پوسته د سولې عالي شورا رئیس صلاح الدین رباني ونومول شي. د مشرانو جرګې غړي غواړي چې د ترهګرو همکارۍ کړۍ باید رسوا او د حکومت له چوکاټه وایستل شي. مشرانو جرګه د وروستیو نامنیو تر شا دغو جاسوسو کړیو لاس بولي چې د حکومت په مهمو پوستونو کې کار کوي او په یو ډول له وسلوالو مخالفینو سره اړیکې لري. د جرګې غړي خبرداری ورکوي چې که د امنیتي تړون له تایید وروسته هم په امنیتي وضعیت کې خوالی رانه شي، مشرانو جرګه به د دغه تړون پر وړاندې اعتراض وکړي. د هیواد په یو شمیر ولایتونو او ځانګړي ډول پلازمینه کابل کې په ډراماتیک ډول د نامنیو زیاتېدو داسې اندېښنې راپورته کړې چې ګنې یو شمیر مرموزې کورنۍ کړۍ دغو بریدونو ته په لوی لاس لاره واروي. کابل ایوی اونۍ را په دې خوا هره ورځ د مرکز په ګډون د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې چاودنې او ځانمرګي بریدونه پراخه ملکي مرګ ژوب لاړوي او د خلکو ژوند یې تریخ کړی دی. د مشرانو جرګې غړي د دغو بریدونو دوام د یو شمیر کورنیو کړیو له همغږۍ او مرستې پرته ناشونی بولي او ادعا کوي چې ګنې په حکومت کې یو شمیر جاسوسې کړۍ کار کوي. چرا حکومت افغانستان، چرا نیروهای امنیتی افغانستان امروز سکوت میکنن که این تاری از کجا میاد؟ خوب میفهمم نیروهای امنیتی افغانستان که این نیروهای قماش طالبای بی‌هویت از کجا میاین و انفجار انتحار در داخل کابل میکنن.
اما چرا لب نمی گوشن و چرا این ریلان نمی کنن که کی ها هستن در رقب پرده؟ جوستان نمورات اما قصدی چه تاسو اوریده لیدی چه چوک موجود رو که روی چوک زای ورکی چوک دلت تمویلی او چوک ورک تجهیز ورکی نو دا رختیان پالی کفتر رو که نرازی تر کابل اپ تر ولایتو اتمن همکاری ور سرشتا و دا همکاری پنون منی چوک ور سر همکاری که دا باید مشخص شی. ادارات امنیتی افغانستان به خصوص ریاست امور ریاست عمومی امنیت میگه که شناسایی شده که انتحاری یا مواد انفجاری از آن طرف مرز وارد افغانستان شده یا در کابل. مگر جالبی است که از آن طرف مرز میفهمن که آمده، ای که چطور در کابل رسیده، چطور انفجار داده شده، ایره بر مردم وضاحت نمیتن، ایره چطور نتانستن که کشف بکنن و پیدا بکنن. خو کورنیو چارو وزارت په نظام کې د دا ډول کړیو شتون ردوي او هغه له نظامه بهر بولی. اندره کې 100% اینا د بیرون نظام هستند. نظام افغانستان هم ما نمیتونیم که متهم به همکاری با مخالفین بکنیم. یعنی این نظام و قربانی هایی که مردم و این نظام داده در برابر طالبا بسیار دشوار است و دور از انصاف است که متهم بسازیم. اما بله، همکارای تروریستا در شهرهای ما متاسفانه حضور دارن، بیرون از نظام هم هستن. د مشرانو جرګې غړي د ملي امنیت سلاکار هغه څرګندونه چې ګنی د امنیتی تړون لاسلیک په امنیتی وضعیت کې سمون نشي رامنځته کولی پارون کې او د پښتنې وړ بولی. سناتوران وایي له دښمن او دوست څخه د ښکاره تعریف نشتوالی د حکومت ستره نیمګړتیا ده او که دغه وضعیت دوام وکړي افغانستان به یې خورا درنه بیه پرې کړي. آقای حنیفی حتمرب، مقامای امنیتی دیگر، یک روز دیگر ما پیشنهاد کرده بودم در این مجلس سنا بخواین از پیششان پرسان بکنین که با کدام مسئولیت توی حرف میزنید. ورنه ما به عنوان نماینده مردم افغانستان در حضور میدیا همون رقمی که امضا کردن پس دوم بارم امضای خود فسخ میکنیم و می تایید خود فسخ میکنیم، علی از اعتراض میکنیم. حکومت باید واضح سیاست غره کی دشمن زمون واضح ده. هغه څوک چې پاکستان تمویلی کاغه امریکا ده چې موږ سره نن تړون امضا کړو، کاغه بل څوک ده، هغه زمون دشمن ده او پاکستان هم ده. راځي د دې په وړاندې حکومت باید واضح دریز غره کی خبرې په کوم حالت کې توری جدی دولت افغانستان تصمیم بگیرد با مخالفین دولت افغانستان از راه جدیت پیش بیان. در غیر از او اگر به جدیت ما پیش نریم هر روز این حالت بالای مردم مظلوم افغانستان خدای نخواسته پیش خواهد آمد. د مشرانو جرګې غړي په داسې مهال په حکومت کې د جاسوسو کړیو د شتون خبره کوي چې څه موده وړاندې جهادي مشر عبدالرب رسول سیاف او له هغې وروسته د ولسمشر لومړي مرستیال هم ادعا وکړه چې کابل ته له څیرمه ولایتونو څخه ترهګر د هغو کسانو په مرسته راوړل کیږي چې په حکومت کې پوره واک لري. عام خلک او د چارو شنونکي د وروستیو نامنیو په تړاو حکومت په بې تفاوتۍ او بې کفایتۍ تورنوي. عام افغانان وایي د کابل له تازه نامنیو وروسته په ټول هیواد کې د نامنۍ فضا خپره شوې او حکومت د دغه وضعیت په اړه بې تفاوته دی. د چارو شنونکي د وروستیو نامنیو له امل له امریکا او ناټو سره د بې قید او شرط امنیتي تړونونو لاسلیک کول او د ملي وحدت حکومت ناچاري بولي. د نوی حکومت لره تک سره په ټول هیواد کې د ژورو بدلونونو او امنیت لپاره د خلکو هیلیا وسنۍ نامنۍ د حکومت وسنۍ مسولانو د خپل ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال د خپل کار لمړیتوب په هیواد کې سولې او امنیت بلل. خو دغه حکومت پر چارو څه باندې دوه میاشتې وړیا ما په هیواد کې د امنیت ټینګښت پر ځای په ټول هیواد کې د نامنۍ لمن خورا پراخه شوې او په ورځني ډول د هیواد یو برخه د چاودنې او ځانمرګي برید لیدونکې ده. په دې وروستیو کې ټول افغانستان په ځانګړي ډول کابل د سخت نامنۍ لیدونکی دی چې د عامه افکارو ترمنځ یې پراخه رواني نامنۍ رامنځته کړې ده. په ورځني ډول د کابل ښار په بېلابېلو برخو کې چاودنې او ډلهیز ځانمرګي بریدونه کیږي. کابل ښاریان د وروستیو نامنیو په تړاو حکومت په بې تفاوتۍ او بې کفایتۍ تورنوي. وروستۍ نامنۍ چاودنې او بدې پیښې چې پلازمېنې کابل په شمول د هیواد په نورو ولایتو کې هم زور اخیستی دی او په مقابل کې د دولت بې تفاوته غبرګون چې یوازې په غندنو او په هیئت ټاکلو باندې کفایت کوي خلک موږ ښاریان پورا دښمن کړي یو. هر روز از همه شهروندان افغانستان جوی خون جاری است. این مسئولیت رو کی به عهده میگیرد؟ این مسئولیت دولت و مسئولین دولتی هست و ما میبینیم متاسفانه اینها در کمال بی‌تفاوتی به سر می‌برند.
خپل کورو کې ناز یا خپل دفترو کې ناز یا خپل ریاستو کې ناز فقط دې ته خوشاله دي چوکي ته خوشاله دي نور دې ته نه خبر سي آیا د غریب په کور کې څه تیریږي په غریب باندې څه تیریږي څو ورځ پې تیریږي آیا هغه خلک چې په دغه ورځو کې شهیدان سول څوک زخمیان دي هغوی سره دوی کومک کړی تاسو ترې نه خبرې نه خیر دوی هیڅ چا سره نه کومک کړی تفاوت بې تفاوتي ډېره بې تفاوتي ښودلې ده بر ملت خود بر مردم خود خدمت کنند که همه چشم امید به اینا داشت اما در آخر که میبینیم همه مردم ناامید شده از حکومت اینا در فکر تقسیم قدرت هستند در فکر ملت نیستند در فکر امنیت نیستند که بر مردم از کدام طریق خدمت کنند ها خود چاره یو شمیر شنون کی نوی حکومت لبنسټه ټکنی بولیا وای دغه حکومت تخپل لومړی توبونو په ټاکلو کې پاتې راغله او تر ډیره لا هم د واکونو په ویش پوخته ای د شنون کا ملي شورا د غړو په وینا حکومت امنیت په کابو کولو کې پاتې راغله او د ورستیو نامنیو په تړاو به تفاوت چلند کوي شنون کی د ملي امنیت صلاحکار ورستیو سرګندونو ته اشاره سره وای چې لقاید او شرط پرته امریکا او ناتو سره د امنیتی تړونونو لاسلیک او دغه تړون ته د امریکا نجمنتیا د نامنی یو ستر لامل دی پرته لدینه سی یو ملي بحث په باندې وشي په حقوقي لحاظ او سیاسي لحاظ باندې د تړون ورزول شي د امنیتی تړون لاسلیک او بې قید او بې شرطه په داسې شکل باندې د تړون لاسلیک کېدلو سی د غالب او مغلوب هیواد او د دولت ترمنځ توپیر پکې ډیر جوت منګوري دلسه د سلو ورځو کم هدف سي دوی ټاکلې په دې سلو ورځو کې پرته لدین سي افغان وژنه او چې رسیدلې ده هر ورځ موږ په کابل کې بدمرغه پیخي لرو د هیواد په ګڼو ولایتونو کې په ډیرو ستراتیژیکو اهداف باندې د طالبان او د افغان حکومت مخالفینو بریدونه تر سترګو کېږي لدی پرته موږ کوم بل پرمختګ نه لیدلې پرمختګ یوازې په نامنې کې رامنځته شوی د ملي وحدت حکومت د قانون اساسي د متول باندې جوړ شوی ده هر حکومت چې د قانون په ماتوره جوړ سي لغه چي نه جوړيږي اوله خبر دویم دا چې هیڅ دغه فرهنګ د باس خاص نشته نو قومندان هم لري خار نه څوک څنګه کوي چې کاکات څنګه څه کوي یا استعفا وکړي یا برطرف کی یا بندي کی یا لکاره دي کی نه وزیر داخلي څوک پخته نه کوي هر څوک چې هر څوک وکړي د امتیازاتو نه استفاده سته مګر باس خاص او پخته نه جزاک مقابل کې نشته به شبته فعلا د افغانستان وجود داره ای واقعا نگران کننده است و رئیس جمهور افغانستان تا هنوز در مدت دو ماه خود مصروف سفرهای خارجی کردن و دکتر صاحب عبدالله رئیس اجرایه او در داخل است او در برابر از حملات انتحاری و بی‌ثباتی سکوت است حتی تا هنوز نتوانست هر انتحاری که صورت میگیره نتوانست که نیاتهای امنیتی را پیش خود بخواه یک جلسه فوق‌العاده دور بکنه د امنیتی تړون د لاسلیک وړاندې د غتړون په هیواد کې د جګړې د پای ته رسیدو امنیت راتګ په معنا بلل کېده خو په دې وروستیو کې د هیواد د ملي امنیت شورا صلاحکار روښانه کړه چې د غتړون هیواد امنیت نشي راوستلای بلکې د بهرنیو ځواکونو د پاتې کېدو لپاره قانوني چوکاټ رامنځته کوي له هغه وروسته چې نوی افغان حکومت له امریکا او ناتو سره امنیتی تړونونه لاسلیک کړل په ټول افغانستان کې د نامنیو نوې څپې پیل شوې په لومړي سر کې داسې ګمان کېده چې د امنیتي تړون لاسلیک سره به په افغانستان کې امنیت راشي او جګړه به ودرېږي خو دا چې امنیت رانغی بلکې ورځ تر بلې د نامنیو لمن په پراخېدو ده او بهرنیو ځواکونو هم په افغانستان کې خپل جګړیز ماموریت یو کال نور هم وغځاوه رحمت الله جمالزی کابل نیوز د هیواد روان امنیتي وضعیت ته د سرپرستو امنیتي چارواکو نه پاملرنه ملي خیانت دی د پوځي چارو شنونکي او د ملي شورا غړي په هیواد کې د وروستیو نامنیو پر وړاندې د امنیتي مسلونو پر بې کفایتۍ نیوکې کوي او وایي چې سرپرست وزیران اوس هم له دولتي امتیازاتو برخمن دي خو د مسؤلیت احساس نه کوي بلخوا شنونکي د امنیتي ادارو ترمنځ همغږي د وروستیو نامنیو لامل بولي او وایي تر هغه چې امنیتي ادارې همغږي نشي روانې نامنۍ به دوام ولري په هیواد کې د وروستیو نامنیو د مخنیوي او د دغو نامنیو څرنګوالي معلومولو په هدف ملي شورا پریکړه کړې څو راتلونکي چهارشنبه د سرپرست وزیرانو پر ځای د امنیتي ادارو مینان استجواب کړي د پوځي چارو کارپوهان وایي په داسې حال کې چې ملي شورا د سرپرست وزیرانو او د اداري واحدونو د سرپرستانو د استجواب صلاحیت نه لري نو دغه سرپرستان د مسؤلیت احساس نه کوي او د هیواد امنیتي وضعیت په وړاندې یو ډول بې تفاوته دي مسؤول سړی معلوم نه ده هر یو ځان پر حق غنی د خلکو ځامن مری د خلکو په لورینه مری دوی بیا دا ځان ته مسؤلیت نه غنی دا ټول خپل په دښمن اچي در حالت خپل وظیفه یې چي ده
دکمن خوی کی دا کار دیگه خدا وظیفه ده دا خیلی اما وظیفه دی هر چاسی دیگه پا مقابل که باید وظیفه اجرا که او دیگه مخوانی سی آقا چقی که اینا وقتی که سرپرست باشن و او رقمی که اونا مسئولیت احساس بکنن او رقمی که مسئول خود احساس بکنن که ما واقعا در اینجا مسئول هستیم و از ما بازپرس میشه بازخواست میشه و ما باید چیگونه مدیریت بکنیم خوبتر مدیریت بکنیم سکتوری بالاخره دفاع امنیت و داخله ولی زایی تأثیری در روند افزایش ناامنی داره چرا؟ چون اینا احساس میکنن که ما پاسخگو نیستیم اینا احساس میکنن که ما امروز هستیم و فردا نیستیم کارپوهانوایی په داسې حال کې چې د امنیتي ادارو سرپرستان له خپلو ټولو امتیازاتو برخمن دي نو د هیواد روان امنیتي وضعیت په وړاندې بې تفاوتي ملي خیانت دی که هیڅ قانون دوی باندې کوم حکم ونه کړي دوی زمیر لري وجدان لري خپل وطن لپاره باید دوی خدمتګار اوسي دا معنا نه لري چې اوس دوی سرپرستان دي دوی کار ونه کړي او د وطن د امنیت لپاره کوم فکر ونه لري دا خیانت دی که څوک سرپرستان دي بی معاش نه دي بی موټر نه دي بی کور ندی، بی رتبه ندی، مسئولیت که آم و تام لری دی امنیت. آم و تام مسئولیت دی پغاره ده. خود کورنه چار وزارت وی چی دی جنگلی دی بریدون و دی مخنوی پاوراند دی مسئولیت احساس کوی او پا دی برخه که امنیتی اداره للوار و ظرفیتونو برخه منی دی. دی کورنه چار وزارت چارواکی پا کشفی برخه که خپلستون زیمنی او وی چی دی پوره تا چیزات و نشتوالی لامله دیره دغه پیخی نشی محره ولی. مهار کردن مخالفین تروریستا و از بین بردن از اینا یکی از موارد عمده ظرفیت نیروهای امنیتی افغانستان است. اما در قسمت نهادهای کشفی و استخباراتی ما آرزو داریم که روز شوه قسمی که مردم توقع داره که هیچ تروریست نتانه داخل کشور ما شوه. د پوځي چارو کارپوهانوایي چې د امنیتی ادارو ترمنځ نه همغږي هم د وروسته نامنه د زیاتوالي او بل لامل دی. اخوا د کابل امنیه قماندان جنرال ظاهر لخپل دند استعفا ورکړه او پر ځای عبدالرحمن رحیمی د نوی امنیه قماندان په توګه وټاکل شو. جنرال ظاهر چې د 1992 کال سمبلې میاشتې راهیسې د کابل امنیه قماندان په توګه دنده ترسره کوله په کابل ښار کې د پرله پسې ترهګریزو بریدونو وروسته د یکشنبې په ورځ له خپلې دندې لاس په سر شو. د جنرال ظاهر پر ځای د بلخ امنیه قماندان جنرال عبدالرحمن رحیمی ټاکل شوی دی. د نوي امنیه قماندان په اړه ویل کېږي چې مسلکي کس دی او په بلخ ولایت کې ښې لاسته راوړنې درلودې. جنرال رحیمی له دې وړاندې د کورنۍ چارو وزارت د جنایي څانګې د عمومي رئیس په توګه هم دنده ترسره کړې ده. بیا هم خراغلاست. د پښتونخوا په سوات کې چارواکي وایي په تیرو څو میاشتو کې د امن لښکر 13 مشران یا غړي وژل شوي دي. په سیمه کې ځایي چارواکي زیاتوي په سوات کې هدفي وژنې بیا زیات شوي دي او د همدې وژنو له امله ډېر اغېزناک خلک سیمه پرېږدي او ښارونو ته کډه کېږي. سیاستوال وایي چې په سوات کې وسلوال په امن لښکر بریدونه کوي او په دې ډول غواړي د ولس او پوځ ترمنځ بدګماني پیدا کړي. په سیمه کې امن لښکر وایي چې په 2009 کال کې د پوځ لخوا د طالبانو دوران شوو کورونو غچ هم لامن لخکر خیستل کیگی. مالدیف وای له اروپای ټولنې سره نګدیواله ورته غټاونه رسوله. د مالدیف چارواکي وای چې د تړون یوازې په دوی د روسي بندیزونه زیات کړل چې دغه هیواد اقتصاد زیانمنوي. دوی وای د هیواد غټه په دې کې د چې په اقتصادي چارو کې د ختیز او لویدیز ترمنځ ضروری انډول وساتي. د مالدیف چارواکی وای له اروپای ټولنې سره له تړون وروسته د روسیې لخوا په دوی د بندیزونو له امله د اروپایي اقتصاد د ملاتړې نظریې په هکله غور کولو ته ضرورت لري. د مالدیف د ستراتیژیکو مطالعو او اصلاحاتو د مرکز مرستیال مشره آلینا ګوریل ووایي چې په تیر جون کې له اروپایي ټولنې سره د دوی تړون مالدیف ته کومه ګټه نه ده کړې. حکومت له خلکو سره ډېر ژمنې وکړې خو خلک لا هم د دې ژمنو پوره کېدلو ته منتظر دي. دا هم له اروپایي ټولنې سره د نږدېوالي نتیجه بلل کېږي. تر اوسه یې څه ګټه معلومه نه شوه.
د الینا ګوریلو په باور د هیواد ګټه په دې کې ده چې په اقتصادي مسلو کې د ختیځ او لویدیځ ترمنځ ضروری انډول وساتي. روسیې هغه مهال په مالدیف بندیزونه ولګول چې دغه هیواد له اروپایي ټولنې سره د سیاسي یووالي، اقتصادي او ځایوالي او آزاد مارکیټ ته د لاسرسي زیاتولو لپاره تړون لاسلیک کړ. مسکو له اروپایي ټولنې وروسته د مالدیف دویم ستر سوداګریز ملګری دی او د دغه هیواد څلورمه برخه سوداګري له روسیې سرده. هند وای اسلامی دولت ډله د هندي ځوانانو په جذبولو کې پاتې راغلی. د هند د سرګرې ادارې مشر دا هم وایي چې دا ډله پوله نه پیژني، ځکه امکان لري چې یو شمېر امنیتي ننګونې رامنځته کړي. له بلې خوا د هند د سرحدي ځواکونو مشر وایي چې په سرحدي سیمو کې امنیتي تدابیر سخت کړي دي. او وروستی خبر دا چې پاپ فرانسیس وایي په عراق او سوریه کې اسلامي دولت ډلې د خدای په وړاندې ژوره ګناه وکړه. نوموړي د ترکیې د سفر په وروستۍ ورځ دا ډله په دې تورن کړه چې له خلکو یې سوله اخیستې او هر ډول تاوتریخوالي ته ملا تړلې ده. د نوموړي په خبره دا ډول چارې او د کمزورو او بې دفاع خلکو ډلوژنه د خدای په نزد لویه ګناه او جرم دی. اسلامي دولت ډله چې په عراق او سوریه کې ډېرې سیمې نیولې دي، په ډېرو سیمو کې د سنیانو په ګډون شیعه مسلمانان او همدارنګه د نورو دینونو پیروان وژلي او یا یې هم د سیمې پرېښودلو ته اړ کړي دي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه تاسو څخه.